چې راته وایي کلیوال نو دا خو ښه کار کوي او تصویر زما ساتي سنبال نو دا خو چې د دې کلي نه ځان ورک کړو. الهام وایي راځه چې د دې کلي نه ځان ورک کړو، اوسېږو به په لرې بیابان د زړګي. السلام علیکم ګرانو ملګرو، زه یم شوکت الله شاداب او تاسو د کاریز ټي وي ادبي خپرونې اورئ. ملګرو تاسو ګورئ نن راسه یو زلمی شاعر دی د باجوړ د سلارزو د سیمې، د هغوی نه د هغوی کلامونه اورو. ورځو اکرام الله الهام صاحب برسه مخکې هم تعارف کړی دی، خپل یو مختصر شان پیژنګله به درسره شریکه کړي. ډېره زیاته مننه شاداب صاحب، ستاسو هم کوم ستاسو ټیم هم کوم چې راغلی دلته او موږ هم د دې جوګه وګڼلو چې زموږ نه یو مرکه ریکارډ کړي او دغه مینوالو ته وړاندې کوي. مننه. خو زما دغه پیژنګلو د اکرم الله مې نوم دی، الهام مې تخلص دی او د باجوړ د سلارزو د سیمې سره تعلق ساتم. دغه زما لنډه پیژنګلو. ډېره له الهام صاحب مینوالو ته به کم غزل کم کلامونه وړاندې کړي، نو بسم الله په وکړه. ولې نه غزل نه مخکې ورته یو څو شعرونه وړاندې کړم. ارشاد همتاسو ته د ډالۍ چې راته وایي کلیوال نو دا خو ښه کار کوي، چې راته وایي کلیوال نو دا خو ښه کار کوي او ارشاد چې راته وایي کلیوال نو دا خو ښه کار کوي او تصویر زما ساتي سنبال نو دا خو ښه کار کوي. ډېر انتظار را باندې نه کوي، ډېر انتظار را باندې نه کړي چې زړه ستړی نه شم راښکاره کېږي په دیوال نو دا خو ښه کار کوي. او غزل دی چې په یو انسان مین یم په ټول جهان مین یم، په یو انسان مین یم په یو انسان مین یم په ټول جهان مین یم، خوشحالي نه پیژنم زه په خفګان مین یم. خوشحالي نه پیژنم زه په خفګان مین یم، ښه په جار واورئ چې په جانان مین یم. ښه په جار واورئ چې په جانان مین یم، د سرې جنډې سره زه په باچا خان مین یم، د سرې جنډې سره زه په باچا خان مین یم، دغه کافر مین دی زه مسلمان مین یم، دغه کافر مین دی زه مسلمان مین یم، دیدن چې وشي پکې نو په باران مین یم، او ځمکه په ما مینه ځمکه په ما مینه زه په اسمان مین یم، زه الهام څه وکړم حیران حیران مین یم. او نور څه شعرونه دي چې غزل به درته وړاندې کړمه. چې ستا نه په څو وارې شم قربان د زړګي سره، ستا نه په څو وارې شم قربان د زړګي سره، په جار باندې به تا ته ویم جانان د زړګي سره، او په بام باندې راوخیږه چې ښه دیدن دې وکړم، په بام باندې راوخیږه چې ښه دیدن دې وکړم، پوره مې د غمزن زړه کارمان د زړګي سره، په بام باندې راوخیږه چې ښه دیدن دې وکړم، پوره مې د غمجن زړه کارمان د زړګي سره، او هی هی افسوس نارې وهم یوازې ناست یم، هی هی افسوس نارې وهم یوازې ناست یم، په مخ زما د اوښکو دی باران د زړګي سره. او دا واوره نصیحت دی محبت کوه ثواب دی، دا واوره نصیحت دی محبت کوه ثواب دی، نفرت ورکه نفرت کې دی نقصان د زړګي سره، او هیڅ نه کېږي او نه به دا دنیا را ونړېږي، هیڅ نه کېږي او نه به دا دنیا را ونړېږي، په عشق کې که زما وشي تاوان د زړګي سره، او ښایست دې دومره خور دی په دنیا باندې جانانا، ښایست دې دومره خور دی په دنیا باندې جانانا، صفت ستا د ښایست کوي خوبان د زړګي سره، او پر هر زړه ته مې وصل د یار جوړ شو کمال نه دی، پر هر زړه مې په وصل د یار جوړ شو کمال نه دی، راتله به ماله هسې طبیبان د زړګي سره. مننه. پر هر زړه مې په وصل د یار جوړ شو کمال نه دی، راتله به ماله هسې طبیبان د زړګي سره. او الهام وایي د دې کلي نه الهام وایي راځه چې د دې کلي نه ځان ورک کړو، الهام وایي راځه چې د دې کلي نه ځان ورک کړو، اوسېږو به په لرې بیابان د زړګي سره. الهام وایي راځه چې د دې کلي نه ځان ورک کړو، اوسېږو به په لرې بیابان د زړګي سره. ډېر زبردست، ډېر اعلی. بل نه دی چې اخرنی کلام دی تاسو ته د ډالۍ چې تا زما څه وکړه بې ننګي به مې سم وجني، زما او ستا په منځ کې جدایي به مې سم وجني،
ستا زما څه وکړه بې ننګي به مې سم وجني زما او ستا په منځ کې جدایي به مې سم وجني په تا پسې راغلی ستاسو چمله یم لالیا په تا پسې راغلی ستاسو چمله یم لالیا په ما دې پوهه شوي څو سړي به مې سم وجني او خبرو کې دې دومره اثر نشته دی جانانه خبرو کې دې دومره اثر نشته دی جانانه په شونډو چې دې راشي خاموشي به مې سم وجني او په ما باندې خو ټول کلی په نیمه شپه خبرې کړي په ما باندې خو ټول کلی په نیمه شپه خبرې کړي ګلرنګ ستا د لاسو شنه بنګړي به مې سم وجني په ما باندې خو ټول کلی په نیمه شپه خبرې کړي ګلرنګ ستا د لاسو شنه بنګړي به مې سم وجني او شعر دی چې پښتون یمه الهام یم د هیڅ چا نه کم نه یم پښتون یم الهام یم د هیڅ چا نه کم نه یم د خپل زړګي نادانه بېروخي به مې سم وجني د خپل زړګي نادانه بېروخي به مې سم وجني ډیره مننه الهام صاحب چې تاسو موږ له وخت راکړو د دومره قیمتي وخت نه څه ټوکړه د وخت یو جهان مننه کوم بلا مننه ستاسو هم کومه شاداب صاحب چې موږ هم د دې جوګه وګڼلو د کاریز ټي وي کې د موقع راکولو بلا مننه ستاسو کومه او الله دې تل خوشحاله لره آباد اوسي ډیره مننه آباد